السلام علیکم مینوال، امید دارم چې تاسو په روغ جوړ باوې نوې او تازه خبر. مفتی عزیز الرحمن صاحب چې تېره ورځ په خپله مدرسه کې خپل شاګرد سره په غلط تار کړو او ویډیوګانې شیر شوې چې د هغې په هره باندې، چې نن مفتی عزیز الرحمن صاحب د څلورو ورځو ریمانډ منظوري وشول. لازم مینه وده چې څنګه وشوله او دا اخر ولله چا وکړل او دې پسې اخر د چا دومره غټ لاس و دای د ده ګریوان ته ورسول. لازم مینه وده ټول معلومات زه تاسو ته په دې ویډیو کې کوم. دا ویډیو د سره تر اخره پورې وګورئ چې تاسو ته پوره معلومات در ورسیږي. د دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته دا یادګین وکړم، تاسو کو چل زموږ په دې نیوز کلیک چینل کې نوی وی چینل هم نوی سبسکرایب کړئ. مهرباني وکړئ تاسو زموږ دا نیوز کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ، خاکې او سره د ټلې نشان وښایئ چې هر یو نوی معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي. عزتمنو مؤمنو، مفتی عزیز الرحمن صاحب چې د خپل شاګرد سره بدکاري کوله، هغه ته نه ویډیوګانې کړل، د هغې په دغه سزا کې ورته د څلورو ورځو جسماني ریمانډ منظوري ورته وشوله. خو عزتمنو، ډېر زه سخت خفه پم شم او ډېر زه سخت خوشحاله پې شم. خوشحاله پې په دغه شم چې غلط کار یې کړی دی. کوچېرې سزا ورنه کړی شي نو سبا بل قسم دغه شان ته راپاڅېدلی شي او غلط کار کولی شي. او خفه پې دغه ته شم چې بوډا دی، د دې کار نه دی، مفتی دی. مفتی نوم ده، څومره غټ نوم دی، هر سړی ښه عزت کوي. خو نه پوهېږم چې په ده باندې دا شیطان دومره زورور. الله تعالی دې موږ په تاسو باندې رحم وکړي. الله تعالی دې داسې کارونه د نوم مسلمان وساتي. مینهوالو، زموږ د سره نننۍ معلومات د دې ځای پورې، د نوي معلومات لپاره د سارا زموږ د نیوز کلیک چینل د سارا سبسکرایب کړئ، خواکې او سارا د کلیک نشان ووهئ چې هر یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې تر ورسیږي.